الحمد لله الحمد لله العلي الكبير الكبير المطاع الحمد لمن قدر خيرا وخبال والشكر لمن صور حسنا وجمال فرد صمد عن صفة الخلق بري أزلي سرمدي خلق الخلق كمال ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مناظم له ولا مناظر له ولا مداني له ولا مجاور له ولا مقابل له ولا مثل مثال مثيل مماثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا وأحبنا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال تعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما بعثت معلما وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فظلوا وأظلوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جس دور پہ نازاں تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے اوروں کو جگانا یاد رہا خود ہوش میں آنا بھول گئے منہ دیکھ لیا آئینے میں
پر داغ نہ دیکھا سینے میں جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے۔ انتہائی قابل عزت قابل احترام ذی قدر علماء کرام شیوخ اعظم طلباء کرام او د ضلع شانگلی دد خیستہ علاقے شاپور او د گرد و نواح نراغلی زما عزت مندو مشرانو کشرانو زوانانو السلام علیکم۔ نن پہ یو ڈیر لویا خوشحالی کی منگ و تاسے راجمیو اغا خوشحالی داغی اغا سمناظر تاسو پخپل استرگو لیدل چھے او ڈیر لوی تعداد دا طلباء کرام و راغے داغے پسرونو باندے دا علم دا فضیلت دا قرآن دا فضیلت اغا تاجونا پسر کے خودلے شد او نن دا عزت پگڑے دا غیب سرونو باندے مزین شوی او اغپ یو عظیم ذمہ دارے کے را داخل شو۔ یقیناً دا یو خاندان دا پارا دا یو کورنی دا پارا دا یو مور و پلار دا پارا دا دین لوی خوشحالی بلا پا جہان کے نئی چی دا غیب زوی حافظ دا قرآن شی دا غیب بچے عالم دا قرآن شی دا غیب لور خادم دا قرآن شی دا غیب بچے عالم دا قرآن شی دا غیب زوی مصطفیٰ دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وارث گرزی دا دیر لوی خوشحالی دا دیر لوی دا اعزاز مقام دے۔ اللہ دے دا خوشحالی ما او تاسو طول تا پجن کے بارہا نصیب کی۔ عزیزوانو منگ پیدا پا دے جہان کی دا صد پا رہے ہو دا دے حدیث و دا قرآن دا دے امت تا دا خودل و مقصد سدے چے انسان اگر دا خپل تخلیق اگر سبب او پی جنے چے زولی پیدائیں او دا صد پارا پیدائیں۔ یو عجیبہ خبر در تکو دا علماء ناس تی ننچکم فضلا دی دا فارغ نشو سر ملگری ہوئی کہ نظر آسے طلباء سر یو جملہ ہوئے ما دا بطور لطیفہ وی دا فارغ تحصیل شو زیم نا فارغ نا اس خودی تا دیر لوئے کار حوالہ شو او کل کلا زیم چی ہوئی پلان کی ہوئی فارغ تحصیل لے ننظر مولانا نظیر سے مرگری دی پم تروز ہے مولانا نظیر سے پینڈے والا نو دی پوئے دی چی تحصیل دا دا باب تفعیل مصدر دے او کل مصدر مبنی لی الفاعل وی او کل مصدر مبنی لی المفعول وی نو کل تحصیل بمانے حاصل شی او کل تحصیل بمانے محصول شی نو اسے نا چی فارغ المحصول چی سمیز دا کول دا غینا ملاس وینزو ارسن خالی شو نا منت یو ذمہ داری حوالہ شو او اگر دیر اگران دا طالب دا بادشاہ دے دا سدے بادشاہ دے دتنا سوک تپوس نا کئی دے غلطی کے خوچے کل او سران لفظ دا مولا ولگی نو بیائے غلطی نا ماف کی نو اس دا علماء شو اس پر یہ دیر اللہ ذمہ داری دا غلی دا دا با کار کئی اللہ دی دیل نورم حمت و توفیق ورکی نو دی پا بخاری کی دا حدیث لستلے بھئی چی نبی علیہ السلام پا مجلس دا صحابوں کی ناس دے وی چی بنی اسرائیلو کی یو کس پا غوائے باندی سورلی شورو اکڑا ستو خطو غوائے تو خطو اور روانے کو سورلی پی کئی نو غوائیو ارتدا سے سر برکوئی چی انہا لم نخلق لہذا او دا اللہ بندہ منگ دیکار دا پارا نیو پیدا کری شی دیکار دا پارا اس دے خچر دے خر دے نور سی زوندی
منگویان دا دی کار دا پارا نیو پیدا حاضرین محفل کی خلق یو دم حیران شو وچ سبحان اللہ بقرتن تتکلم غوائے خبری کئی دا سنگا جی بکار دے دا اللہ حبیب ہوئی ہے ملگرو تاسی منیو کن منی لیکن اومن بھی انا و ابو بکر و عمر ز ابو بکر و عمر خوب ایمان لاؤڑو منگے منو تاسی منیو کن منی دی حدیث نا یو سو خبر ثابتی گی اغتا سی ویلی دی خزد عوام تیو جملویم چی اگرے دا پیغمبر دی رشاتا یو غوایت دم رپت دا چی زد دی کار دا پارا پیدایم او دی کار دا پارا نیم پیدا یو لا شعور ساروے دے یو حیوان دے یو ڈنگر دے لیکن اغت دا پت دا چی زد دی کار دا پارا نیم پیدا او دی کار دا پارا پیدایم او اشرف المخلوقات چی انسان شی علم ازد کی قرآن واوری دین واوری بیا ہم اغش پی تکال جنتیر کی بنگل جوڑ ولیشی کاروبار کا ولیشی گاڑے چل ولیشی جاز باوا کے لوز ولیشی خودت دا پت نہیں لگی دلی چیز اللہ دا صد پارا پیدا کرے چی دا پوے ورت نوی نمدق انسان دے دے دا حیوان نبتر دے او کلچ دی مقصد ارسی پتی خبر پویشو نو بیا انسان دے خدا مخدوم الملائک دے بیا دا ملائکو مخدوم گرزی بیا دا ملائکو نا افضل گرزی اللہ اکبر زمنگا مقصد امدا دے خلق دا دی تیریو نراو باسو دا اللہ بندگی تا دا مائک مسنگ کئی ولی سے چل دے یا اللہ او زمان نمبر راگ نو بجلی کا مشن سو کو خیال امشتا ستڑیے نو کتنگ نئے نو اے سبحان اللہ یا تا خدا بندگان دا غرون و خلق وی رجال الجبال کل جبال دا غرون و خلق پخ پلا غرون ای منگو خو بیگا براو خیجولو مولانا نظیر سے برا سرو او شیخ عبدالرحیم سے نغی خوادتو ازوی دا سے گلندے گلندے بوتل منو ما چی شاتو کاتن نظیر سے بڑو خکارید نا پا اگر سارا ما تو شاتا شاتا را روان نو من خدا سے دی غرونو نیو آدھا خو تاسو دا سے والی چی دے دا کمزوری ثبوت را کوئی لگ پوی خوئی چی دا دشت و بیابان دا غرونا دا نهرونا دا گوائی دور کی دا قیامت پر ازے چی دای دا دو توحید چگا و حلی و اوے سبحان اللہ بس وہ سراویخ شوئے نو عرض میں دا کہو منگو مدق دعوت تے خلق دا اللہ بندگی تراولو کلچ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو امیر المومنین دے کم عمر شاپور والاو شاپور غیرت مندو پختنو مشرانو کم عمر آغا عمر چی کلد عدالت تذکیر کی گی عمر بخام خوایا دی گی کلد شجاعت تذکیر کی گی عمر بخام خوایا دی گی کلد بہادر تذکیر کی گی عمر بخام خوایا دی گی دے انصاف تذکری کی گی عمر بخام خوایا دی گی دے نسام عدل تذکیر کی گی عمر برایا دی گی دا خلافت تذکیر کی گی عمر برایا دی گی حکومتو نسنگ چلول غواری عمر برایا دی گی دا توحید تذکیری کی گی عمر برایا دی گی آغا عمر دا خلافت وقت او فوج لگلے دے دا ایران بارڈر تا چرتا یمامت رسی دلی دی او دا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ دا فوج مشر اغا دے سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اللہ اکبر زوانانو دیتا لگور دادا سپائے محمد دادا سپائے عمر دادا امیر المومنین دا اللہ کر اغا مشر دے الت دے ایرانیاں نو فوج راغل لے اتیاز ذرا فوجیان راغلی دی دا ایران او بار دا سے یو زی کے قافلہ رکاو کڑے دا دیوم بار دی پا میدان غیوم بار دی دا ایرانیاں نو مشر دے دا غنم دے رستم
دغی د فوج مشر نوم سو رستم. نو رستم وی غور دادا چی یو کسو لیگم چی مذاکراتو کی سو کی مذاکراتو کو خبر حل شی. نو پیغام راولے گو سات پسے چستا سوکی نمائندہ راولے گا چی من خبر او کو زارشم دا سادنا دا سے پخکل اخپل لخکر باندے نظر اس غلو دا سے گوری گوری. نو نظر پچا باندے ادرے وی پاسا ربعی بن عامر رضی اللہ تعالیٰ نو حضرت ربعی توی قوم پاسا اگر آپ آسر کم ربعی آغا ربعی سیری گریوان پجامو کی پیوندو نہ لگی دلی دی آس چی دے اگر بالکل کمزور ہے اللہ کر دے دا سے وہ چکڑاس دتو اے راشا وی چی ربعی ورشا دا دے دور دا دنیا سپر پاور دے اگر مذاکرات دا پارا پیشکش کڑے دے ورش خبر او سرو کا خو عجیبہ خبر ہوتا ہوئی وی چریب عزی ام پدق جامو کی بزی دیش لی دلی گریوان سر بزی ام دق پیوندو نہ لگی دلی جامے بوڑے پدق کپڑوں کے بزی ولی منگل اللہ عزت پا جامو نہ دے رہا کرے منگل اللہ عزت چے دے دا پا پیزار او پا لباس نہ دے رہا کرے منگل عزت اللہ پا قرآن او پا اسلام رہا کرے دے نو منگ چے دے اسلام نہ علاوہ دا قرآن نہ علاوہ پا بلزے کی عزتو نہ لٹو نو زلیل بشو عزت نشو مندلے زارشم در ربعینا دا نوی چم یواز ملے گی سا کمیٹی پا کار دا سا وفد شی اغم دا سی یو عجز یو فقیر سڑے ہو بس تو رہ راواغستو غشی راواغستو نیزے راواغستو آستو خطو ام دا کسی روان شو ال تا چی دے رستم تر حد نگاہ پورے قالین غڑاولے دے دا ایرانیان پا خوان پا قالینوں کے ماہر دی قالین غڑاولے دے تر حد نگاہ پورے دیر قیمتی قالین دے او پا غیبان دے تک یا گانے بالختو نہیں خیدی شاپور والاو اگا بالختو نہ چی دے اگا دسرو زرو دسپینو زرو دتارونو نہ چی دے پا غیبان دے نقشو نگار شوئے دے او زان لے تخت لگو لے دے ٹیم نیش دے کنا مادر توی تی علامہ شبلی نومانی رحم اللہ پخپل کتاب الفاروق کے پدے باندھے تذکرہ کڑے دا خوڑی رکمالی تب سے رہ کڑے دا چے قالین تر حد نگاہ گوڑے دلے دے سروس پینو ضرور تک یا گانے پرتی دی پکے دبر پیدا سے پا قطار او دے پا تخ باندھے ناستے تاج پا سر کڑے دے چے او صد پارے دا کارو کو چے دا مسلمانان دا خواجزان دی دوی چرال زمنگ دا پڑق پڑق اولی دلا دا زرق و برق اولی دو دوی با مرغوب شی دی بخلی کی بدا سی لاری راشی ہو بیری زمنگ با پیو دیشتی خو چرتا ٹک تاگا غریبانان ہو دولت دا دنیا غی سرنو خو دولت دا ایمان ندا غی سنیڈا کیوے دولت دا قرآن ندا غی سنیڈا کیوے دی لار آسے او درو کزید دا سے اگی ونی ہو اگی چی دا سادہ چرتا چرتا روان دے چرتا زی چرتا زمست آسو مشر سر میں مذاکرات نہیں دی اگوی دا سکار دے دا اصلہ دی کزا کا اصلہ ہم دلتا کی دا اصلہ وی قسم دے نم استاسو پا وینا اصلہ راغست دا نی استاسو پا وینا ایک دم کہ خوخو می ٹک تا کن اصلہ لطا ورکو مر واپس کی گم دا قزینا پا دیرو نا پیگم اوی اگو لارا رستم توی چا سڑے خدا غشانتے غشی دیا تورا دا نیزد او سر اوی چی کوئی ٹک تا کن دازن کزو ما رستم وی سو کسان دی وی ام یو دے وی بس پری دے راولے رازی دی سو تمو اے دے را روان شو اسے اگا قالین تو برو خی جاو او اسے پا کم دے اتڑو دس روزر وگا بالخ نو پروت اگے تیاس اتڑو وا جی زار شم دا غیر سر اگا اس اگا پڑے دا سے اتڑو
اسی چور سرا او تڑو وہ سے آگا غشیدا سے نیزہ راغست دا اگدا دام سا پزائے او قالین باندے روان دے علامہ شبلی لکی چیزی نو کل کل دا سی اگا کتے راچی دے قالین لگا سورے کئی خب پزور روان دی گڑا زور کئی دے قالین لا اگا تے کتا اوزی خاور کے خخی گی او روان دے او کل کل پترس دا سی ابالا خمو ہوئی ابالا خور لیو دسی ہوئی دسی ہوئی روان دے تخت باندے رستم ناستے پلوے صوفہ تخت باندے ناستے دے چلان نو دا سکتا کے ناس پا صوفہ کے ناس نو رستم ہوئی تال منگ زی جوڑ کر لے بر راشا نو سوئی دا نو زغا مسکینی ماجیزی مزبا اکتا کے نم دا نوئی سوئی وی ستاسو دا صوفی موفی منہ دی خواخی دے سر منہ لگی پا دے زکا نکے نم دا زما دا طبیعت مطابق ندی نکے نم پا دے کتا کے ناس رستم حیران دے ورتوئی یا اہل العرب او عربیانو او عرب قوم مقصد امسدے دے خبر لمدا دمرا کیسا اکڑا سگواڑے کورونو نہ راوتی ہے مقصد و مدعا امسدا پس مقصد راغلی دا خلقم پس سر راغستے دے زار شم در بعیدا غ جملینا چپ تاریخ کی یو عالم لکلی دی چی اجمل جملتیں پا جملوں کی بہترین او خیستہ جملہ در بعیدا دا دسرو زرو دوبو سر لکلو قابل دا رستم وی سگوائے مقصد سدے ولی راوتی ہے جواب واورے ربی وی چی منگ پخ پلنیو راغلی جواب واورے وی ابتعاثن اللہ ابتعاثن اللہ لنخرج العبادة من عبادة العباد الى عبادة رب العباد سو ہے منو سدا سے خپے نو خپکان کو کرن کی گے ابتا حسن اللہ من اللہ منتخب کڑیو را پور تکڑیو او مقصد ہم سرے لنخرج العبادا من دا اللہ بندگان را اوباسو دا بندگان را اوباسو دسنا من عبادت العباد دا بندگانو دا بندگین دا خلق را اوباسو کم طرف تا الى عبادت رب العباد دا بندگانو دا رب بندگی طرف تیرا بلو میو من زیق الدنیا الى ساعت الاخرہ دا دنیا دا دی تنگین دا خلق را اوباسو دا جنت فراخی تیرا ولو ومن جور الادیان الى عدل الاسلام او دا ظالم او دا باطل دینونو دا ظلم و دا ستم ندا خلق را اوباسو الى عدل الاسلام دا اسلام عدل اور انصاف طرف تا او صحیح ہوئی مخکنے جملہ واورے وی رستم سوچ زمان دا دعوت امنی من دا غ بادشاہت امنو من دا غ حکومت امنو منگے دزڑا سینے سر جو کہو سینے سرے لگو او چ سو کی نہ مانی بیا منگ دا اللہ وعدے تزان رسو چرتا دا اللہ وعدے تزان رسو رستم پ تعجب وی دا اللہ وعدہ لا صدا چتو تزان رسے وی دا اللہ وعدہ یا چ دے غازیان شو یا شہیدان شو بس بیا بلا خبر نشتے عجیبہ خبر ادا دا دیو آواز پتا سو ٹول ادرون دے نعرہ خو بیا لگاوئے نو بیا دا سے وہ لگو شاعر ہوئی وہ نعرہ لگاتا تھا تو خیبر توڑ دیتا تھا وہ نعرہ لگاتا تھا تو خیبر توڑ دیتا تھا حکم دیتا سمندر کو تو رستہ چھوڑ دیتا تھا
عزیزانو عرض می دا کو یو پنجابی او پختو کې اردو کې بیان کو پختانو تا نغی په اردو څه پوهېده هغه ملا په ډېرو جذباتو کې او په جوش کې تقریر کو یو کس به را پاسېد او ناره به وله داسې پورته کېد به نو وروستو ته هغه ملا وی چې یاره دا څه چالو ته خو څه په دې تقریر ډېر پوه شو زما دا نور پې نه پوهېده ته پې ډېر پوهېدې چې دا هغه بھائی مجھے کچھ پتا نہیں پیدم امیدم پہ نہ خوب سے تمہارا جوش مارتا تھا تو ہمارا نعرہ مارتا تھا عزیزانو عرض می دا کو وہی چی منگ دا اللہ وادی تزان رسو چی دائے ہوئے دا رستم نے یو دو خطا کڑے رستم ورتوئی وہ یو سو رز مولت پہ منگ تا میلاوشی سر سبحان اللہ آئے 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 دادا اللہ قانون دے رونو کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت دادا چا پا تصور کے وچ دا دے وقت دنیا سپر پاور بچ دے دا پٹکی والا خپو تکی نی جی دا سو رضی مکی مولی دا لکنہ دادا دے دلیل دے دو خلق و تچیدے پا دنیا کے سوک شکست نشی ورکولے سا مسلمان او پٹھان سا یو پس پختونی ایو مسلمانی دا چی ادری گی استقامتی ٹکتا اقد دنیا سپر پاور اللہ خپوتا لراویس او انشاءاللہ دا بلا نور امراضی انشاءاللہ او زار شم دا ندا چی دوی مجبورا کڑی دی دوی ندی مجبورا کڑی دی ورطوی رو را اول با دا دیزا نکڑا کئی اوزی با او اکا اوزی اون کنا نو ڈک لاسونا نا چی صدی راوڑ دی دا بدل تا پریک دی اوزی بے واجی دا چرتوا دا دا اللہ نظام دی چی مسلمان پا اسلام کلکی برے دا دا دی صدی ہاں نو عرض می دا کو رستم وی سروز مولت پا میلاو شی دے وی تا نا دو رزو نا زیاد مولت نشتی سو دو رزو نا زیاد مولت نشتی رستم حیران شی یو دم دے توی انت امیر نا مامور انت امیر نا مامور تا نو مائنده یو کچر تا پخپل امیری چی تا طول خبلی دا زان نکای نو ندر کو مولت نگو تو سوئی وی انا مامورن ز امیر نیم ماموریم خدا خبری دمرک لک زک کوما چی زمان دا امیر او دا مامور دا ادنا رکن او دا امیر آلا زمان خبر دا طولو یو دا زمان خبر دا طولو یو دا بس رستم گڑ وڑ شو اگر خپل مشارانی راو وخته ویده سرده سی کار کو روغه نکو نو اگر رستم تا غصه شو ویده ده دی جامو تا یو گورا دی کپڑو تا یو گورا شلی دلی گریوان شلی دلی جامی را غلی تو ده ده سر چی ده دا سی خبری کئی نو اگر سوی ورتا اگر اید اللہ بندگانو کپڑو تا جامو تا مگوری داغ دی لہجی تن گورے داغ دی آواز دی گرج تن گورے سمر پہ اعتماد لی گیا دے جامو تن داغ دی خبرو تو گورے زی پا دی خبرو باندے متاثر ہے رونو نزمنگا مقصد دی امت تا پارا امدق خود ندا چی دا خلق دا اللہ عبادت طرف تا دا اللہ بندگی طرف تے راو گوارو دیتا دا اللہ کتاب بیان کو دنیا کی لوی عزت قرآن دے سدے قرآن دا اللہ دا طرف نہ راغلے پیغام دے دا اللہ دا طرف نہ راغلے نصیحتیں پدی باندے اللہ قومن لا عروج ور کئی عزت نہ ور کئی پدی باندے اللہ قومن پس پا کئی رسوا کئی ذلیل کئی چوکے چ دسینو سرو لگئی اللہ ور ل عزت نہ ور کی
او سوک چی قرآن شاعت ارتاو کی اللہ رسوا کی چاچی قرآن دا سینے سر لگولے دے بیا اللہ دا غ خاندان تن دی قتلی بیا دا اللہ دا غ نسب تن دی قتلی بیا اللہ دا غ رنگ تن دی قتلی بیا کد رنگ تور دے روان پزمک دے دخو آواز پا جنت کی را روان دے بیا کب استر گڑن دے خوچ کلم فل دا پیغمبر ترازی نو اللہ دا غ سفارش کی وی عبس و تولا ان جاءہ الاعمى بیا دیت گوری بیا دیت نگوری چی داڑون دے دا دیت نگوری چی پخپو گوڑ دے دیت نگوری چی دا غریب دے دا مالدار دے چرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نو دا فارس نہ راغلے دے او تاریخ دا ہم یو عجیبہ جملہ لکھلا چی سلمان فارسی پس آباؤ کی دیر لوی عمر والاو تقریباً محدثین ہوئی چی دا دونیم سو کالو نبرا برا عمرو دا نبی علیہ السلام دا قرنی کا ورنی کا نمشارو او پا دیر و مذہبونو کی گرزی دلے و حق تلاش کاو آخر کی مدینے ترارا سی دلے دے دا دیر مشقتنو نرستو دا دیر تکلیفنو نرستو خرس کڑے دے خلقو یو قافلہ مدینے تر اطلا ندا غوتوی چی زمان دا گڑی واخلی بیزی غواگانی می دی بلا کنڈکتے دا واخلی خوما نخلستان تا ورسوی زکا چی ما پاسمانی تعلیماتو کی دا کتلی دی چی آخری نبی با نخلستان تا ہجرت کئی نو ما آل تا ورسو قافلی والا دا سی بدبختو چی دست ددن ہر سو واغستو او چی پلار راروان کو نو دا مدینی پا یو یہودی خرس کو ویدا زمان غلام دے دوکہ اسر اوکڑا دا عجز چی خرس کو غلام شو ازادی لالا ما لال پا غلامے کی او تڑلے شو او دا کجورو پا باغ کی پا نوکرے لگول دے برا ونو تخیجی دا کجوری کٹکی بس دا خدمت کیلی گیا دے وی او رزی برا کجوری تا خطلے ہوں پا دیکی یو کس را گئے اکت زمان مالکان پا باقی ناسی وی چی اے مدینے والو انصار و سنوے کار شروع کرے دے دا دوارا رونہ ورطا وی سے چلے وی او کس دا مکین را گلے دے دی وی چی دا دا اللہ رسول دے نبی علیہ السلام ہجرت کرے ہو ویچی سنگ میں نم دا محمد واوری دو برا پا ونکی وی دا خوشالی نرا باندی دا سی کیفیت را گئے نیز دی وچی زارتاو شوے وی دا خوشالی نما دا سی شما چی سات لارتاوی گم وی زرزر راکوز شم چی راکوز شم رالم اگا مالک تا دا سی مخامخ شم ما وی تاسو دا چا تسکی را کولا وی اگا چی کڑا شوزی پا دی مخوولم چستا پا دی کسا کار دی زہ کار سر دی کار سات وی زروان شم ما وی حر چل چی ما زان رسولے دے ز مقصد تا رسید لے وی کار میں ختم کچی چوٹی ہوشو لراروان شم مدینی کی دی نبی علیہ السلام پا طلب کی وی دی اللہ نبی پا یو مجلس کے ناس دے زر عالم کی ناس تم اس نخی لٹو ما تا غا دی عیسائیان یو پادری نخی خیلی وی چی دادا ہی نخی دی یو نخی دادا نخلستان نو غا خوش و وی دوی میں نخ دادا صدقہ با نخوری سا صدقی زکاتون با نخوری وی ٹھیک تا توفہ با قبلوی او یو نخی دادا چی دید اگو ترمینز با مہر نبوت وی ما سا کجوری وڑی وی زکی ناستم مخامخ ما ایمان لانو راوڑی نخی بلٹی وی ما کجوری مخ کیکڑی ما وی چی دا صدقہ دا جیواخ لی وی نبی علیہ السلام ورطا لا سمو نلگاو وی چی زی ناخلم نورو لیور کڑی وی تاس اخری زی نخرو ما وی زی دا نخ خون کرشو وی بیا لارم سروز بیا رستو رالم چی رالم ما بیا کجوری راوڑی ماوی
دا زما طرف نه تاسو د پاره هدیه ده، تحفه ده. بی نبی علیہ السلام دا غین دانه واغه سوی خوړی مې زدانه خوم پورا شو. بی ورځ نبی علیہ السلام دیو جنازې نه واپس راغل دی ناشته دا ملای داسې دغه ده زه تاویګم را تاویګم چې دا مهر نبوت سی کله مخکې کېږم کله رستو کېږم داسې دی ملا تا ګورم نبی علیہ السلام زما په دې چکرو پوی شو چې دی چې دا مخکې رستو کېږي خو دغه کاته غواړي ویچ سنگ پوی شو نبی علیہ السلام شان کمیس برکو ویچ دملان کمیس برکو ویماچ سنگا د نبوت غ مہر اولی دو زٹنگ نشم یو دم د پیغمبر ملا پوری ان ختم خلم پیو لگولا پغا مہر نبوت میرا سے خلو لگولا او کلو میں او چغ مکڑے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کلیمہ میں ویلا طول واقع میں بیان کرلا بیا ود پیغمبر مجلس تراتلم پیغمبر بکسر وے اغا فارسی سے شو سلمانے فارسی اغا فارسی زوان سشو بے زما بے تپوس کوئی یو رز راغے زر عالم نبی علیہ السلام وی ورشد اغا مالک سر دے معایدو کا پیسے میں سے اولا ورکس زانتے ازاد کا کرنا سو پیسے اولا پکار دی وی لالم دے پیغمبر حکم ما مالک تکے ناستم میں دے سکار دے ما ازاد کا اغوی خواہ ازادی غواری ما بھی آو وی مالا دے کجرو یو باغ لگوا سو دو سو ونی باغی کی دے کجرو نالکا بوٹی و لگاو باغی تنکی او چکل اغی دانی شروع کری بیا ازادی دویم شرط دا سے دا چرگ دا اگی عمرہ دا سرو زرو تعداد ہوتا یاد کچھ دم رسر برا کر ماوی دا خود نکی دو خبر دا رالم ماوی اید اللہ حبیبا مالک می داویل دی اللہ نبی غم مکو کینا اے ملگرو اللہ شاہ بے پاس ہے چاچا چی دا کجرو باغو ندی ورش پا منڈا یو یو بوٹا دانا راو یو یو بوٹے راوڑے دا کجرو اللہ بزغلی راجم کئی صحابہ وی منڈے کڑے وی لگ سات نو تیر شے چی وی دو سو کجوری بوٹی و لگے دا راوڑا جمع اکڑا راتا نبی علیہ السلام سوی وی سلمان منڈے کور شا کندی کنا کندی ہو کنا او زر آزم خو خیال کوا چی دانا دا کجوری یو بوٹے یو بوٹے زما دا بغیر بین نالائے خالی کندی ہو کنا وی ٹھیک وی چرالب کندے میں تیارے کی پا خوشحالے اڑو پوئے گم نوے ٹولی میں زرد تیارے کڑے ادھا اللہ نبی لگ سات پس راغے یہ بوٹے را کوا یہ بوٹے را اغسطو زمانہ نالاوے اغسطو نالاوے موجزہ دا پیغمبر یہ کال نو تیر شے بلکال چے موسم راغے پا ٹولو کی دانے لگے دلے ٹولو کی دانے لگے دلے وے اللہ اکبر دا کار میں ادھا شانتے آسان شو ویدی کی اوکا سراغ توفہ کی سسر زر راول نبی علیہ السلام لہ نبی علیہ السلام ہے سلمان دا واخل ورش ہوئی تلا ماوی یا رسول اللہ غچ وزن خیلے دا غڑیر دے دا لگ دی پریک دا ورش ہوئی خطا لکنا ویچ ما دا سرو زر وغلوٹا واغستا وی چی زرگر للاڑم چی امی مطالل چی سمر زمان مالک مطالبہ کڑی و مقب روا اغم ورکا ازاد شم بیا چی کلپ مدینہ حملہ کی دا خندق کا نسے کی دو ڈلیشوی مہاجرین یو طرف تا انصار بل طرف تا دی او پا ما باندے جنگ شو مہاجرین وی سلمانو مننا انصار وی سلمانو مننا انصار وی سلمان زمن سر دے مہاجرین وی چی انصار سلمان زمن سر دے وی دا تکرار دے شور دے دا اللہ نبی وی دا سشور دے سچل دے وی دا اللہ حبیبہ پا دے سلمان باندے جنگ دے زنی وی چے سلمان و من انصار وی زمن ندے مہاجرین وی زمن ندے پیغمبر وی زفیس لکم تاسلا
سلمان تاسو نه نه دي زما فیصله دادا سلمان منا اهل البيت سلمان زما د اهل بیت نه دي وی سلمان زما د اهل بیت نه دي ما عرض دا کو چې چا قرباني ورکړې ده دین لا بیا چرته یو فارسی او چرته هاشمی خدا د دین وجوا دا د قران کریم وجوا یو فارسی نن پیغمبر په خپل خاندان کې داخل کو الله اکبر سومره شان خبره ده سومره د عظمت خبره ده رونو عزتونه پدی او بیا په اخر کې درته بل دا خبره هم کوم الحمدلله الله منګلا مسله ډیر خیر کړی دا مشن را لڑے اور بہترین را کرے دے اللہ منگل کتاب دیر خیست را کرے دے قرآن دیر خیست دے پروگرام زمانگ دیر خیست دے زمانگ مشر دیر خیست دے بہترین ملگری ہم دیر پاکی دا ملگری دی او اللہ پاکستان خون دیر خیست ملک را کرے دے دا کراچے نا تر خیبر دے ملکی گرزو دا اللہ فضل لے قرآن بیانو اس پابندی نشتا دے دا اللہ کتاب بیانو اس رکاوٹ نشتا دے ملک سر غداریوں نے کہے دے ملک سر محبتوں کہے دے ملک سر مینوں کہے دا زمنگ کور دے سنگا چے دے او کور حفاظت پا ہر سڑی باندے دا کور پا ہر فرد باندے لازم وی دا سی دا پاکستان دا ملک اندرون دا دے دا سرحدات و حفاظت منگ بے کو کن بے کو زما ملگری قربانی با ملک دا پار ورکوئے کن ورکوئے او زیو جملہ ویما استاد خبر پورے دا خو ٹول ہوئی چھے پاکستان کا مطلب پاکستان کا مطلب کیا دا ٹول ہوئی سوئی پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ خوزمان دا جماعت کا مال دا ہوں دے دیتا تو دا ہوئی چھے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ او اشاعت والا دا ہوئی چھے لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے لا الہ الا اللہ مطلب سرے دے باندے ام خلق پویا کول غواری دا شرک دا تیارو نرائز تل غواری الحمدللہ دا زمانگ ملتے بس ام دا قچغ روانہ کڑے دا دا قزمانگ پیغام دے او بس دا قنار دا چی شمع خلیل پھر سے درخشاں کریں گے ہم شمع خلیل پھر سے درخشاں کریں گے ہم آتش کدائے شرک کو گلستاں کریں گے ہم یارو اٹھا کے دوش پہ توحید کا علم ہر درد کائنات کا درمان کریں گے ہم زندگی باقی ملاقات باقی السلام علیکم